احد نچراغ لے دا اغد طائف رس بی بی عائشہ قد احد نسخ چما سردارانو سر خبر وکڑلی او ما تا یو سردار وئی یو سردار ما تا وئی اللہ بل سوک نموندو چی تای پیغمبر کولی ما تا یو سردار دا جواب بل سردار را تا وئی تا اڈو زد خبرو قابل نگرم چی تا سرز خبر او کشا شرانو تیوی راشی پس اوی که شران پا مارا لل او زی ویشت ما نچی زی او ویشت لما دیر پا گٹو باندی او ویشت لما دی زوانانو نوز بیتا بشم نوز دی سکی ناستا ما او درینی نشم بیتا بشم نو دی سی ناسو ما او دا زوانان را پس را لل بی بی عائشه او زیدی سی او درو لما زانتا زکر سڑی چی پا ناس دیولی نو گزار سم ناخلی نو زی بیتاب شوی اوما نو ناسو ما نو ای بی بی آئی دی زوانان را للو او زی زانتا دی سی او درو لما باندی شورو زانتا او درو لما چی پا دو گزار سی لگی زانتا دی سی او درو لما چی پا دی دا گزار سی لگی نو زانتا برابر کرما بی ای دی سی ویشتا نا سی ویشتنا کوئی چیز دا غیز ہے نہ لگ را دی پلش امام الانبیاء دعا شو روکلا کوئی چیز لگتے نہ دی پلشو ما دعا میں اوکلا چی یا اللہ زمادہ کمزوری اللہ یا اللہ زمادہ کمزوری یا اللہ ددویدہ ظلم او زمادہ کمزوری اللہ زتا چاہتا ہو لے گلا ما زتا چاہتا را گلے ما زتا چاہتا ہو لاری ما شنبیر سلام دادو او اختلکن دمرا تکلیف حالتو چی دا عطبو دا شیبا پی ترس را دی تن دا ناسو خپل غلام تاوی ورش انگور ولی لگو سا چی اوپری دا سر دیر بیتابا شو دیر بیتابا دی تاب نلری ورش انگور ولی لگو سا چی اوپری عداس رضی اللہ تعالی عنہ ند دی غلام اگا امام الانبیاء لانگور روڑل دا دی پی ترس راگی وی انگور ولو چا انگوری ولو روڑلو نبی علیہ السلام تو انہو دا اخرا یو منون کے دی پا دی علاقہ کی نشتی اس تو کم نشتی او دا غلامم لا غیر مسلم دی دا مذہب نا نصرانی دی نبی علیہ السلام ارتوی تا دا کم کلی دی عبداز توی دی ارتوی دا پلانکی کلی ویدی کلی کی یونس ابن مطار آگلے ہو یونس علیہ السلام وی زمارور دے اغم پیغمبر و زم پیغمبر ما عبداس ورطوئی تا پیغمبری وی آو وی اشہد انکا عبده و رسوله زپتا ایمان روڑم زگواہی کم چیتا دا اللہ بندے و دا اللہ رسولی عبداس رضی اللہ تعالیٰ نو ایمان روڑو اب قضائے باندے مسلمان ممچن عمرے للاڑلو ممتائف تلاڑلو او دا اقی مسجد خواہ ترالالو اگیتا بورڈ لگے دلے مسجد عداس رضی اللہ تعالی عنو اگی جمعان تا دند ورللو پا اغزے اس جمعان جوڑ شوے اگی بان اگی کم یود برکاتا منظم وکو اگا مسجد خولی دو اگا بورڈ لگے دلے دا اگی مسجد نموز دے مسجد عداس رضی اللہ تعالی عنہ اگا حل تا ایمان روڑو اگر غلام نبی علیہ السلام جسے ڈڑ او خلا چلک ہوش برابر سنو نبی علیہ السلام ہوئی چی جسی میں وقتلو نوریس کے میں جبریل امین ہوئی ما توید اللہ حبیبہ ما سر ملک الجبال دورن فرشترا سر حاضرہ دا جبریل امین خبر ختم ولو چی ملک الجبال را مخامت دو برون فرشتما ما توید اللہ حبیبا دا دی قوم جواب اللہ ووری دو دا دی قوم جواب اللہ ووری چی دی تالا جواب پکٹو درکو دا جواب اللہ ووری دو حکم کوستا دا حکم انتظار دے چی دا غرون پیرا جیب کم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اغٹین کے وائی نا اللہ بددی پا اولاد کی دیو خدی منون کی پیدا کی
الله به د دې په اولاد کې د یو خدای منون کې پیدا کی. اگر چې پلارانو یې زه په ګټو ویشتلم ځان ته یې ودرولم او ګټو ته یې برابرولم، خو نه، الله به په اولاد کې د یو خدای منون کې پیدا کی او زه حکم نه کوم دا قوم ما معاف کړي. چې راغی د طائف نه صحابي وی ما ته وی چې زومه کې تا ما ویل الله حبیبا خود مکی نه را ویستلی شوی تا به څوک پری نه دي مکی، ما به نه پریږدي خپل کور تن نه، ما به څوک پری نه دي بیت الله تن نه. د الله حبیبه ته خو یې ریستلی وی که نه، نو سهاره به ځان له ګورو اله به مکی ته دنده کي. نوی نبی علیه السلام بار کښېناست، یو سردار پسې پیغام ولېږو، وی زما سیمه داریه دي، ما له پناه راکوي چې ستا په پناه کې درشم. اسم نواما خدا اللہ کور بوینم بیت اللہ تواب پتی وکما اسم نواما ما با پریدی پنا برا لراکی اگوی نشم درکم. بل سردار تے سوالو سوال جواب ای پنا را لراکی زدر شما اگوی نشم درکم لارکی دو قبیلو بارکی نشم درکم. اخیر کی مطعم ابن عدی تے سوال جواب ویت پنا را کئی چی دا اللہ کور وینما تا بیت اللہ توافو کم پنا را کئی غورتی او دا اللہ حبیب زپنا در کم رازا رازا زپنا در کم زامنی کئی نولو وی زنن امام الانبیاء لپنا ورکو اعلانی وکو وی گور ایمان النبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لپنا ورکڑلا پنا می ورکڑلا نن برازیو د بیت الله نه و طواف کی خبردار ګورې څوک بم سنوای زامنو ته وی راشه ګیر ور واچ خپل بغوخ ناسو او زامن ګیر چا پیر ور چولی او امام الانبیاء رخکار ګیر چا پیر تینا دایره تاو دا او په دایره کې دن دراخه او د خدای کور ته ورته د بیت الله طواف کو او بیت الله لراغي او کیر چا پیر تینا غی تو دی پا دی پناہ کی را دی دا اللہ کور اینی خود پناہ ضرورت دی خلق منون کے نشت دا بیت اللہ توافیوں کو کور دلا بھئیو مقبان دی را دی بھئی دا بیت اللہ تواف کو چابی دا کعبی چی دا کم کس سروا اگر تیوی را کئی دا چابی اگر وی ندر ما کعبی تا نپری دی وی ندی پری نبی علیہ السلام ورطوی یو ورځ به ګورې داسې راشي چې دا چابي به زما په لاس وي مکه داسې ورځ به راشي ما پرېږده د الله کور ته وی نه دي پرېږدم چې کله بیا صحابه راغلل او نبی علیه السلام مکه فتح کړه چابیانې د کعبې راندي یو وی ماله به چابیانې د کعبې راکړي بل وی ماله نبی علیه السلام وی دا د کعبې چابیانې چې مخکې د چا سره وي هغه راوغواړی هغه ته یې وی هو بیا د کعبې چابیانې غوی د الله حبیب ما ایمان را وړې دې دسې ژوندې د صحابه کرامو سره تیر کړو دا حقدار دي د کعبې او دي تب بیا د کعبې چا کې ملاوي ډیر ښکلی رویه د قوم سره مونږ وایو تاسو به لیدي کنه چې سړی ګردی پیر شي او سړی اخیری ډیکرو باندې ډاکټرانې چوټي کوي کنه یو نرستو والے چوټي کوي کنه وی دا ایکسپایر دی چې کوم ځای ته بوزي وي د پد باندې ایکسپایر ډیټ لګېدلې ان غلام من الیهود کان یخدم النبی صلی الله علیه وسلم یو الکو یهودی د نبی علیہ السلام به خدمت فمریضا نو بیمار نبی علیہ السلام صحابه ته وی ما به یهودی الکو نه وی خو بیمار شوی وی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فاتاہ النبی صلی اللہ علیہ وسلم فجلس عند رأسه نبی علیہ السلام راغے او خواتے د سر خواتے کی ناس چی وی قتل ناغ یهودی پا خیر و حالات کی اخیر وخیرے اس سوکم نقبلی امام الانبیاء پا دغتے کم پا فکر کے دے چی دن خوب روحوزی دے خوب جہنم تزی د غور پکار دے نبی علیہ السلام سر تناس دے او اغا بیمار دے او دسن کدن حالت یہ شروع کی سٹیم پس بمری نبی علیہ السلام مرتوی اسلم
بچیا اسلام نہ راوڑے کلیمہ نوائے پدغه ټین کیم د الله د حبیب سره فکر دی چې د جهنم د اور نه بچ فجل زعن دراسه د سر خواته کې ناست نو د بیمار سره کې ناستل د احادیث نه خلاف نه دی بیمار سره کې ناستیش نبی علیہ السلام میرا سر خواته ناست خو وګدا ناست باندې کې خان نبی علیہ السلام وې دومره بکینی دا یو ځل چې سړی ساروي الوشی او دا دا دوباره پای را پریدی بیا کنه خلق پکی لگا وقت پکی دا ساروی دوباره پای را پریدی دم را ٹیم بگوری دا بیمار سرکینی اگ دا ناستا بنکی بیمار سرکینی خو اگ دا ناستا بنکی بیمار بتنگی نا عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علی بیمار یو کس ولتا پوس لراحنو دی رسترے کن عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ تو اس طبیعت تے سنگ دے اوی خیما خدا خلق دی عیادت ستڑے کڑے مطلب دا تا ستڑے کڑے امتلار شنو زب روخ شو غور دوی پاسم جدا ور بن کم چی سوکت نرازی عبداللہ ابن مبارک وی جلا دے را پسی ور بن کی دے چی بیا بس حال نو عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ ور دوی ور بن کا خود بار دا طرفه بن که اسی نه چیره دن دی طرفه بن چیره بار دا طرفه بن که خوده بلار شیه که دا دن دی طرفه بن دی خو بیارا سره کی نو بیمار سره بوگ دا ناستا نکه نبی علیہ السلام بسوی لا بأس طهورن انشاء مخپا کیگا اللہ با دی گناہو نماز بیمار تا دی سوائے سعد رضی اللہ تعالیٰ نو بیمارو نبی علیہ السلام وی اللہم شف سعدن یا اللہ سعد تا شفا ونکی نمونگ چی بیمار للاڑ ستاس بیماری دا کینسر یرا دا دینا خورا غیده نیشتا خو خدای دی خیر پی دا غی بیمار دا پری باز تا دا کم ڈاکٹر نا علاج کئی دا پلاک کی نا یرا دن خو چی چاکڑے دی نو مڑ دی نو خدای دی خیرو کی نا کانگا بیمار نمری نو مونگای مڑکو نو ٹیم بلک تیرائی او بیمار تا بوائی لا بأس طهورن انشاءاللہ خپکے گا ماں اللہ دی یا گناہو نریجے یا دی اللہ مرتبی اوچھتے مخا پکے گا اللہ بصحت در کی اللہم اشف سعدن اللہم اشف حازا یا اللہ دی تشفا نبی علیہ السلام مرتوی اسلم اسلام نروڑے اگی یہودی توی فنظر الہ ابی ناگخ پن پلار توکت چلا خبر اومن خبر اومن ما لار ورتوی ادوی ابو القاسم بچیا دا ابو القاسم خبر ډیره قیمتي ده وای منا وای منا الک وی اشهد الله الا الله واشهد ان محمد رسول الله امام الانبیاء بار ترو تو الک وفات نبی علیہ السلام وی ټول تعریفنا الله لری چې الله ننوم یو ذات دور نه بچ کو دا ٹیم کم نبی علیہ السلام سرپی کر دے دے بیمار دے کدے مرشی او دا کلیمہ نیویلی دے با جہنم تزی چھ دے با دا جہنم نسنگ بچ کی نو دا ٹیم کم امام الانبیاء دعا کئی ورد دا اسلام دعوت ورکی او اگا اسلام روڑو او اللہ دا جہنم نا بچ کو پا طریقی دا عبد سرا دا جہنم نا اللہ خلاص کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سره بطول مینکو کو بکنا دا نبی علیہ السلام مین دارا چی دا نبی علیہ السلام سنت بجوندی کو من احیا سنتی نبی علیہ السلام فرمائی چاچی زما سنت بندے کو فقد احبنی تو ما سر محبتو کو او ومن احبنی کان معی فی الجنہ او چاچے ما سر محبت او کو دے بابا جنت کی زما سر یو زیوی نو سنت بے جندی کو او نبی علیہ السلام سر با کلک بین ساتو کلک کلک کا موقع دا امام الانبیاء دا عصمت را للو دا عزت را للو دا رسالت را للا او دا ختم نبوت را للا نو زانو نو بچیو خاندانو نو بتی قربانو انشاءاللہ نبی علیہ السلام رواتو صحابی پہ ازار زی کے ناسو ویل اللہ حبیب مت الساعة قیامت پہ کل رازی نبی علیہ السلام ارتوی تیارے دی سکڑے دی
د قیامت ته پوس کې تیارې نشته ول الله حبیب نور تیارې می نشته دی خستا سره می ډیر مینا د پتا ډیر مې نه ما نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته فرمای المرء مع من احب سره به په قیامت کې او په جنت کې د هغه چا سره ای چې د چا سره په دنیا کې محبت کړي مطلب دا تب ما سره یو ځای تب ما سره یو ځای نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره با دړل د وی خبینکو خپل سرونه به قربانو خپل بچی به قربانو خپل وجودونه به قربانو خپل خاندانونه به قربانو خدا امام الانبیاء لبا انشاءاللہ اوچت استرگی ورزو انشاءاللہ بحوزی کوثر با انشاءاللہ ملاقات کو دا امام الانبیاء سر انشاءاللہ بہر صورت لویلوی علماء چونکہ شیخ ادریس سے دامت برکاتهم العالیہ اویم چونکہ را رسیدی لی اس پا پینڈال تراور رسیدی چونکہ وقت مختصر دے نور خکولی خکولی مشران ستر ستر علماء برازی او انشاءاللہ دا دی پروگرام نم دے سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم من با دا امام الانبیاء دا منی پا خاطر او دا عشب پا خاطر انشاءاللہ دا پروگرام اخیر پوری کینو کا خیر انشاءاللہ و آخر دعوانا الحمدللہ رب